ویلی د انسان خوښي می موخه خندا نه مسکا می وکړه لارې وشړلم په خدای سپاره سپارم یې خو چې داسې ولی وکړل هغه عاشق چې له بیلتون وروسته هم عاشق پاتې شي ستا رقم ولو ته ځوابونه پیدا کول یې کاروبار شي او ناکام ځکه شي چې سم ځواب نشي پیدا کولای که یې پیدا هم کړي باور نه پرې کوي.